بيتيم زنداباد زنداباد. دا ملي مشر منظور احمد پښتون د جنوبی پښتونخوا د تنظیمي دورې په لړ کې نن په ضلع کوټه کې د ضلع کوټې د ملګرو تربیتي کنونشن د ملي مشر منظور احمد پښتون په سربرای کې وسولو چې په دې کې مشر منظور احمد پښتون خپلو ملګرو ته پر انټرنیشنل سیاست پر ملکی سیاست د پښتون افغان پر خطه باندې او دا وخت چې خلک زموږ پر خطه باندې کم ډالري جنگ مسلطه کول غواړي په دې حقله او د تنظیم په حقله باندې او د پی ټی ایم د روان لا عمل په حق له باندې تفصیلی مجلس وکړل ټول ملګری ګایډ کړل او دا سلسله به روانه وي چې دا به د جنوبی پښتونخوا ټولو ضلعو ته مشر منظور احمد پښتون ځي همدا رقم به تنظیمي تربیتي غونډې کوي د خپلو ملګرو سره بیا به خیبر پښتونخوا ته ځي د خیبر پښتونخوا په ټولو ولسوالیانو به مشر منظور احمد پښتون ګرځي بیا به کراچي سند ته ځي نو انشاءالله دغه سلسله به روانه وي خپل ملګري به چمتو کیږي پښتون ژغورنې غورځنګ به خپل کام د دغه دلدل سره اباسي او دغه کم ډالري جنگ چې زموږ پر کام باندې مسلطه دی زموږ پر خطه باندې مسلطه دی د دې سبق خپل کام ژغورو او پر خپل مځکه باندې پر خپل خاوره باندې او د خپل خاورو پر مدنیاتو باندې خپل اختیار ګټو کام به دغه غلامۍ څخه خلاصو د خپل واقعي خواته به ځو په جهان کې به د نورو قومو رقم په یو جګ سر باندې ژوند کوو نو انشاءالله ځوانان تیار دي مشران تیار دي ټول پښتون تحفظ مومنت پلیټ فارم ته روان دي د ملي مشر منظور احمد پښتون په سربرای کې به دغه کاروان نور هم غټیږي نور به هم غټیږي او انشاءالله هغه ځای لیرې نه دی هغه ورځ لیرې نه ده چې موږ به خپل د معلومو او نامعلومو شهیدانو او خپل د هغه اتلانو ارمانونه پوره کوو چې هغه د دې دپاره خپل سرونه قربان کړي دي او هغه ارمانونه یې ګور ته وړي دي.